سورة البقرہ آیت نمبر دا چلور اتیم آیت نمبر 284 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي دماغی عزتمند اوریدونکو د قرض د لین دین باره کې الله تعالی خپل بندگان پوي کړل. اوس کې د دې سورۃ البقرہ اختتام کیږي د ختمی کی دا سورۃ نو لکه څنګه د سورۃ په اول کې د الله تعالی حمد د الله تعالی ربوبیت د الله الوهیت او همدارنګه د قران پاک په باره کې نو آخر کې هم الله تعالی د خپل طاقت او د خپل څومره چې الله مخلوقات پیدا کړی دي هغه باره کې او الله تعالی خپل وحدانیت خبر الله فرمایي. خدا ډېر اهم آیتونه دي. په دې آیتونو باندې خاص طور باندې ځانم په یول پکار دي او دغه آیتونه چې دي د آخري درې آیتونه د دې یادولم پکار دي چې دا د سړی حفظ شي یاد شي. الله فرمایي چې لله الله د پاره دي ما اغت فی السماوات چې پاسمانونو کې دي وما فی الارض او هغه چې پزمکه کې دي. ګوره دا د دین اولنې بنیاد ده. د دې مطلب دا ده چې د ازمکه او اسمانونه او په دې کې هر څه چې دي دا د الله ملکیت ده، دا د الله دی. دا پیدا کړی هم الله دی، دا ستلی هم الله دی، دا بختمی هم الله پاک. نو چې دې د وجنا چې دا هر څه دی الله دی نو اطاعت هم دی الله پکار دا، خبره هم دی الله منل پکار دی، عبادت هم دی الله خالص دی الله عبادت پکار دا. نو الله فرمایي چې وان تبدو کچری خکارا کوي تاسو، یعنی که تاسو څرګندوي اخکارا کوي ما اغت فی انفسکم چې د تاسو په زړونو کې دي او تخفوه یا پټ ساتي تاسو یحاسبکم حساب کوي تاسو سره به الله د اغه الله تعالی. دا ګوره یو طرف ته ډیره سخته خبره ده الله طرفنا. په دې کې هغه خبره هم راغللې چې کومه د انسان په اختیار کې نه دي. په نفس کې وا خبره راغله، په زړه کې وا خبره راغله، په زړه کې خو مختلف خیالات راځي، مختلف وسوسې راځي، مختلف شیطان انسان ته وسوسې ورچي په زړه کې. نو الله خدا او فرمایلو چې د زړه خبره او ښکارا خبره د دې ټولو حساب به تاسو کوم. نو چې کله دغه آیت نازل شولو نو صحابه کرام په جړا شول، ځکه چې صحابه کرام ژوند چې دا غا د آخرت د پاره وو
هغه به الله نه یریدل، د الله عذاب نه به یریدل. نو چې کله دغه آیت نازل شو نو صحابه کرام په ژړا شول چې دا به څه کیږي. مونږ په زړه کې به یو خبره تیر شي او الله تعالی به دغه حساب مو سره کوي. دا به الله ته مو څنګه حساب ورکو. نو بیا الله فرمایي چې فیغفر لمن یشاء، نو معاف بکی هغه څوک چې خوښ شي د الله، او يعذب من یشاء، او عذاب ورکی هغه چاته چې وغواړي د الله. دا هم سخت خبره ده. نو دې باره کې یاد ساتئ چې الله تعالی ورستو آیتونه چې کوم نازل کړي دي دینه بعد دو آیتونه په هغه کې الله تعالی انسان پوي کړي ده په دې خبره باندې چې هغه وسوسه چې غیر اختیاري په زړه کې راشي هغه باندې الله نیول نه کوي، بلکې د نبی علی السلام حدیث مبارک تا چې یو ګناه ته اراده وکي په اراده باندې الله نیول نه کوي. څومره چې ګناه دې کړی نه وي او دې مقابله کې چې نیکی ته اراده وکي په نیکی باندې الله اجر ورکړي. نو الله دومره لوی مهربان بادشاہ ده. خو ور سره دا خبره هم په ذهن کې ساتل پکار دي چې الله به حساب هم کوي. الله تعالی چې دا ژوند مو تر کړی دا، الله چې دا نعمتونه مونږ تر کړی دي، الله چې دا رزق مونږ تر کوي، چې هر شی الله مونږ تر کړی دا، کغه صحت تا، کغه مال دا، کغه وخت تا، کغه بچی دي، د هر څه باره کې به الله پوښتنه کوي، الله به تاسو کوي. نو بیا دی الله پاک اختیار دا چې څوک بخي او کچاته عذاب ورکړي، دا الله اختیار ده. بیا دا چې څوک نشته چې الله نه پوښتنه وکي، بیا الله باندې پاسنه بل څوک نشته چې بل طرف ته لاړ شي. انسان قیامت پورې چې به الله تعالی په خپل فیصله کوي، الله به په خپل منصف وي، الله رب العزت به په خپل گواه هم وي، او الله رب العزت به مختار کل اسم دا او بیا به مختار کل وي، هر شي اختیار بم لري. د الله اجازت نه بغیر قیامت پورې څوک رب نشي کولای، څوک خبره نشي کولای، څوک زین خوځیدل نشي. دومره د الله پاک زور دبدبا، د الله لوی، د الله قدرت دا دومره لوی ده. خدا دنیا کې خو الله مو ته اصل کې مهلت راکړي، دنیا کې خو الله تعالی مو ته مهلت راکړي ده چې انسان آزاد یې څه کوي کوا. نو دې د وجه نه مونږ ته دې شي پته نه لګي چې کله ایمان هغه درجه ته ورسیږي په دنیا کې هم چې د الله خوف په زړه کې کینی، د الله یره په زړه کې کینی، نو بیا چې ګناه باره کې سوچم کوي نو بیا به یریږي او راپیږي به. او بیا الله فرمایي چې والله علی کل شیء قدیر، الله تعالی په هر شی باندې زورور ده. اوس ترجمه ته متوجه شو. لله الله د پاره دی ما هغه څه فی السماوات چې پاسمانونو کې دي، و ما هغه څه فی الارض چې پزمکه کې دي. و ان تبدو او که ښکارا کوي تاسو ما هغه څه فی انفسکم چې د تاسو پزړونو کې دي، او تخفوه یا پټ ستای تاسو هغه، یحاسبکم به الله حساب کوي تاسو سره داغي الله تعالی. فیغفروا نو معاف بکی لمن اغا څوک یشاء چې خوښ شي د الله، ويعذب عذاب ورکی من اغا چاته یشاء چې خوښ شي د الله. والله الله تعالی علی کل شیء قدیر، په هر شی باندې زورور ده. الله د په دې سبق باندې مونږ ته پویا او الله د په دې باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین، آمین.